کوم انسان چې مسلسل 3 جمعې مونځ ونه کړي، 3 جمعې د جمعې مونځ پرېږدي، نو وایي دغه انسان کافر کیږي. حدیث مبارک کې راځي. نو اوس د دغې حدیث مطلب څه دی، معنی یې څه ده، او په دې باندې علماء کرامو څه داسې خبرې کړي دي او څه وضاحت یې کړی دی، نو دا تاسو سره زه شریکوم. ځکه ډېر خلک په شش او پنج کې بیا پرېوځي چې یو کلمه ګو مسلمان چې هغه خدای مني، د خدای احکامات مني وغیره وغیره، د اسلام چې نورې څومره لارې دي دا فالو کوي، نو بیا څنګه په 3 جمعې پرېښودلو سره 3 جمعې چې دی د جمعې مونځ ونه کړي دی څنګه کافر کیږي. نو ګورئ په دې کې وضاحت دا دی. د ټولو نه مخکې که تاسو وګورئ د فاسق نه فاسق انسان چې هغه بالکل مونځ نه کوي، هغه هم د جمعې په ورځ جومات ته راځي او جمعه په جمعه باندې مونځ کوي. نو یو انسان چې دې حد ته ورسېږي چې هغه په هفته کې دغه یو مونځ د مسلمانانو سره په جومات کې په جمع ونه کړي، نو سوچ کوئ د دغه انسان ایمان به کمې درجې ته رسېدلی وي. ځکه ما تاسو وویلې چې انسان انتهایی کمزوری هم شي په دغه معامله کې د مونځ، نو هغه د جمعې مونځ ته ځان رسوي. نو وضاحت د دې خبرې د حدیث دا دی چې کم انسان 3 جمعې مونځ پرېږدي او وینه کې نو دی کافر کیږي. وضاحت په دې خبره کې دا دی چې دغه انسان د په زړه باندې الله جل شانه مهر لګوي، او هغه مهر داسې چې دغه انسان زړه را بند کي، دغه د زړه نه د شعائر الله د اسلام چې څومره احکامات دي نور د هغې هغه قدر او منزلت هغه د زړه نه ختم کی، او په مزه مزه باندې چې دی دا مرتد کېدو ته نږدې کی. الله اکبر. نو کوم انسان چې د جمعې د مونځ پابندي نه کوي یا دغسې د نورو مونځونو قدر نه کوي، پابندي نه کوي، بعضې ټیم عذر انسان دی راپیښ کېږي، خو یو انسان داسې چې قصدن دی مونځونه قضا کوي پرېږدي، نو د دغسې انسان په زړه باندې الله جل شانه مهر لګوي، او هغه مهر بیا دې درجې ته ورسېږي چې بیا دته ګناه نه ښکارېږي. او د انسان د ایمان د ټولو نه خطرناکه درجه دا ده چې د انسان حالت داسې جوړ شي چې هغه ته ګناه نه ښکاري. یعنی اوس الله دې نه کړي د یو انسان د مونځ قضا شي، د باندې هغه یره راشي، ګبراهټ پرې راشي چې ما نه مونځ قضا شو، او بیا د جمعې مونځ رانه قضا شو چې ټول مسلمانان را جمع کېږي او په جمع سره دغه مونځ کوي. نو دغه هغه ایمان دی چې تا په دې خپله ګناه باندې خپیمانه کړي. او رسول الله علیه السلام فرمایي الندم توبتون، وایي په یو ګناه باندې خپیمانتیا چې د زړه نه، وایي دا بهترینه توبه ده، همدغه توبه ده، توبه ویلی کېږي همدغې ته. نو دغه د ایمان هغه حرارت وي او دغه د ایمان هغه ژوند وي چې ستا ایمان ژوندی دی، باقي دی، چې تا نه یوه ګناه وشي او ته په هغې باندې خپیمانه شي او ته په هغې باندې ویرېږي. نو دغه انسان چې دی د مونځ پابندي نه کوي او مسلسل مونځ پرېږدي، نو د ایمان دغه حرارت، دغه ژوند، دغه جذبه الله جل شانه ختمه کړي، بیا دته ګناه نه ښکاري. او کله چې دته ګناه نه ښکاري، نو د ایمان ختم دی، دی په خپل ایمان باندې بیا غور او فکر وکړي. نو د دې حدیث دغه وضاحت دی. که تاسو خپل آنلاین قرآن او دینی علوم زده کول غواړئ، او یا خپلو بچیانو کشرانو ته په خپل کور کې په خپله نګرانۍ کې آنلاین د قرآن حفظ، ناظرات، تجوید، قاعده، مسنون دعاګانې، د اودس، د غسل مسائل، څومره چې دینی مسائل دي دا ور زده کول غواړئ، نو هم نن زموږ په دې بیت العتیق آنلاین